د خپل شان مطابق د سوره طه او د سوره یاسین تلاوت وکو. نظم کوا نہ اسمان او الله تبارک و تعالی د سوره طه او د سوره یاسین تلاوت وکو نو ملائک وورید. ملائک چې دا وورید نو ملائک اغه وخت کې وی وی یا الله مبارکی دا اغی سینو لرا چی اغی بدا کلام پسینہ کی محفوظ کی، مبارکی دا اغی جبو لرا چی اغی بدا دی کلام تلاوت کی او دا کلام ببازی جبی الولی. نو دی بچوتا فرشتو پا جب باندی دا اسمان او دزمکی دا پیدائش نمخ کی فرشتو دی تا مبارکی ورکڑی دا چی دی لدی مبارکی وی او دا ما شمان دی مبارک وی چی پکم و جب با دا سور اطفاها و دا سور یاسین تلاوت کی گی اغی وقت کی فرشتو دی ما شمانو تا مبارکی ورکڑی وی چی کل دا سور اطفاها و دا سور یاسین تلاوت اوشو. علماء وائی چکل هم دا چا نابالغ اولاد نیک اعمال کوي نو الله تبارک و تعالی د دې اجر د مور او پلار په عمل نامه کې لیکي. نو چې نن دې بچو قرآن کریم الوستو نو ډیره خوش قسمتی د مور او پلار دا چې الله به عمل نامه کې څومره اجر لیکلی چې دې بچو به څومره قرآن لوستلی. سنگا چی دا پلار نور نیک اعمال دی دا سی نابالغ بچے چی دے دام دا پلار پا نیک اعمالو کی دے. حدیث مبارک کے رازی چی دا چا نابالغ معشوم وفات شی رکوٹے اگر چی سڑے پسی ڈیر خپئی چی نابالغ اولاد دا چا وفات شی دیر مور او پلار خپئی او په حقیقت کې دا ډیره لویه ذخیره وی د آخرت چې کله نابالغ ماشوم وفات شي. احادیث و مبارکو کې راځي وی چې د چا نابالغ بچې وفات شوی وی او کله د دې سړی د نیکو اعمالو طول شروع شي او تله ولګي وی دا نابالغ ماشوم براشي او په تله کې بکی نیکو په تله کې فرشتی بورتوی دا تسکے دا غمونگا اعمال تلو دلتا خو اعمال وزن کیگی دا معشوم بورتوائی چی منگم دخپلو پلارانو کسب یو کنا اگا اعمال تلل شی چی کم زمونگا مور او پلار کری دی نو منگم دخپلو پلارانو کسب نیو دخپلو پلارانو اولاد نیو داغی کسب یو کنا داغی عمل یو. فرشتی بوئی اللہ دا معشوم دا سوائی رب العالمین بورتوائی ای با دا معشوم ور لهم پتل دنیکو کی اتل او دا طول ور تا عصاب کئی دا چکل دا سڑی نابالغ بچے وفات شی اگر چی صدمہ دیر لویا دا نو دا دا دی نابالغ بچو دا تلاوت دا خوش قسمتی دا مور او پلار دا دا اجر دا مور او پلار دے او دا سعادت نن مور او پلار تا حاصلی. حدیث مبارک کے رازی چھے کل دا چا نابالغ بچے وفات شی اللہ فرشتو نتپوس وکی وی تاسو زما دا بندہ دا زڑم ایوا واغستلا فرشتی ورتوی او اللہ وام غستلا وی زما دی بندہ سووی چھے تاسو تی دا دڑم ایوا اوچا تکڑلا نو فرشتی ورتویا خستا حمد بیانا استا تعریفی کون رب العالمین فرشتو توائی ابن لہو بیتن فی الجنہ وسموہ بیت الحمد دی مور او پلار لپا جنت کی او کور جوڑ کئی او نمور لکی دوائی بیت الحمد دا سنا کور دا اللہ دا تعریف کور چی دا بندہ ما سر میلوشی زبوام بندہ ستا درل میوہ می اغسطی و او تا زما حمد بیان کرے و دا اغیب پا بدلہ کی می دا کور تا تا درک دا دمر لوی زخیروی نو دا خوش قسمتی دا مور او پلار چکل ای نابالغ اولاد نیک اعمالو باندی اوی نئی
نو پلار خوشالی گو دعا گانی کوا وی زما عمل نام جاری دا تا دی بچو دا عمل زما پا عمل نام کی لکل شی بچے ستا کسب دے او دا اللہ دا طرف نا مکلف ندے نو دا دا عملم ستا کسب دے ستا پا عمل نام کی لکل شی ندوارو جیحانو سردار فرمائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مَن يُرِدِ اللَّهُ بِهِ خَيْرًا يُفَقِّهُ فِي الدِّينِ اللہ چے چا سر دا خیر ارادہ اوکی نو اللہ ورلسور کی چا سر چے اللہ دا خیر ارادہ اوکی دا پردی کور نیخپل کور تا اڑی نا گاڑے ورلور کی جیداد ولور کی نا چا سر چے اللہ دا خیر ارادہ اوکی یوفقہ فی الدین اللہ ورل پا دین کی پوہ ورکی اللہ ولی یو عالم بچے ورکی اللہ ولی یو حافظ بچے ورکی اللہ ولی یو قرآن ویون کے بچے ورکی کم مور او پلار سرچے اللہ دا خیر ارادو کی اللہ پکور کی یو دا سی گلالے پیدا کی دا قرآن ویون کے دا دا اللہ دا خیر ارادی دی دا اللہ تا سو سر دا خیر فیصلی دی چھے اللہ در لکورون کے دا سی ما شمان پیدا دا قما شم دے دا غم ستا بچے دے و دام ستا بچے دے چھے کل ورل اللہ علم ورکو او عالم کو نپلارا اللہ دیسی رحم کو چھے وس پستا بچے ادائی او بل بچے بدی لگیائی او تلاوت بکی او دا دی بچی خوب دا دی دا بل دا بچی دا عبادت برابر دے اللہ دی پکور کی دی سی کس پیدا کر چی آغا ادھا دے نو اللہ وی دا دا خوب ما تا پا عبادت باندی عصاب دے دا دا قرآن پا وجہ دا دا دی کلام پا برکت چی دا دا قرآن علم حاصل کر نو اس اللہ وی دا دا خوب او دا عام سڑی عبادت چے دے اگا ما تا برابر دے قرآن دم را عزت ورکی نو عالم با ادھے او عابد سڑے با طولش پا عبادت کی اللہ وی ما تا دوارا برابر دے حدیث مبارک کے رازی چکل اللہ دا فرشتو درے ڈلی را لیگی دا تحجد و پٹیم کنی یو ڈل علماء پس راو لیگی فرشتو توی لارش پرشتی تپوس کی اللہ دا دی علماء سر بسکو چی مونگ ورشو اللہ ورتوائی وی دیل سیرب ڈڑا بدل کئی اڑخ دی با پیو طرف ادینو اڑخ والا بدل کئی بیا ورت سوائی ما نو کو ادینو ام خدے او کو ادرے دو نو دیر خدا کو ان ادرے دنو بیا با سوائی نا کتاب کی لان دی دق قزے کی لکلی دی وی نوم العلماء عبادتن خوب دا علماء چی دے اغا عبادت دے زکا اللہ فرشتو توائی کدے ادرے دن ام خدا کہ ان ادرے دن اددے عبد دا خوب ما تا دا عابد دا عبادت برابر دے تا دا قرآن برکت دے چی اقا بچے دے او دام بچے دے او دام بچے دے نن اللہ دل دمرلوی مقام ستاسو با ذہن تا سوال رازی چی سنگ با دد دا خوب دا عبادت برابری ددی آسان مثال دادے کہ او سڑے راغے او اراور سرد او تاسو لرگیری بی دل لرگیری بل ری بل نو دے پکے ارا پس شولا نو دیوی ورگ دا ارا تیرو منو شورو شو ارائی تیرو دو گینٹی ارا تیرکڑلا بی لرگیری بل نو چی ماخام تل دیاری ورکے نو تتی ندا اری دا تیرولو پیسی کٹکی چی دو گینٹی تا ارا تیرکڑی وا نکٹکی تی کنا وی زکا کد دا ارا نوی تیرکڑی نو دا بدا لرگی نوری بلی کنا نو دا اری دا تیرولو تی مونگ پیسی نکٹکو زکا وی مونگ وایو دا اری دا تیرولو ما تا دی سیدی لکد چی لرگی ری بل نو دا علماء چی ادائی کنا نو دا اری تیری دی اری تیرے کی دیوی خوب کوما سباب دمر دمر طلبو تا سبق واما سباب دمر زیتا پروگرامونو لزما نکا دی خوب انکی نو دی دین دا خدمت کولیشی نو دی چی ادکی گی وی ورگا یا وگی انٹسترگی پٹو ما چی یو زی کی سبق واما و پلانکی زی کی تقریر وکما
نو دے چے دا خوب کئی پا دی نیتی کئی چی سبا ز امت تا سفیدہ ورکما نو دا عالم خوب اللہ تا دا عابد دا عبادت برابر دے نو دا برکت دا قرآن کریم دے چی دا قرآن کریم دا نبوت علوم پا سینک واغستل او دا اغا پا سینک دا نبوت علوم نشتا دقا بچے دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی فقیہ واحد اشد علی الشیطان من الف عابد دق بچے دے خوچی دا قرآن علم اکو نو شیطان تا زر امیان دوکا کول آسان دیو ددی یو عالم دوکا کول شیطان تا گران چی دا دسرا کل دا قرآن علم راغے نو دل اللہ دمر لوی مقام ورکو دا دا قرآن کریم سر دا تعلق دا وجنا او دا قرآن کریم سر دا قرآن کریم دا علوم دا زدکول دا وجنا اللہ دی کور کی دسی بچے پیدا کر نو دا دا مور او پلار دیر لوی خوش قسمتی دا چی اللہ ستاسو اولاد تا قرآن کریم پشان لوی دولت نصیب کو او اللہ ستاسو دا بچو جب دا قرآن کریم پا تلاوت باندی روان اکلل یو دا قرآن وی چکلا دا چاب بچے دا قرآن حافظ شی اللہ ملائکو توائی دی حافظ قرآن سر گرزی دا سر بیا ملائک گرزی کور کی با بچے گرزی او ملائک باور سر روانی ملائکوی اللہ زمون بس کاری ویستا صبح کار دائی چی کلم دے قرآن وی نو تاسوی دے قرآن تلاوت تا وقت دے آورے بس تاسو می دسر ملگری کری ای تاسو ور سر گرزے و دد دے قرآن تلاوت آورے او تلاوت تا وقت دے ملائک روانی دے حافظ قرآن سر وی دے با کل تلاوت کی چی منگے و آورو کل با دا تلاوت دے دیر کی چی منگے دا شنڈی خکل کو نو حافظ قرآن چی روانی دا دسر ملائک روانی وگی یہ خیچی دے با وست پا دی جب باندی تلاوت شروع کی دے با وست تلاوت شروع کی و منگ بای دا تلاوت نخون علو منگ با دا حافظ قرآن تلاوت اورو نو دا اق بچے دے خوچی دا قرآن سر تعلق راغے نو دمر الوی مقام میلو شو چی ملائک دا دسر دا قرآن دا تلاوت دا اوریدو دا پار دا دسر ملائک گرزی او دد تلاوت تیغ وگ یخی او دد تلاوت اوری دا جبی دا دا قرآن دا تلاوت تا پار دی دا جبی دا ذکر و اذکار دا پار دی دا دا اللہ دا رضا کولو دا پار دی کوشش کو چی ہر ٹیم کی دا اللہ دا رضائی کوشش کو ہر ٹیم کوشش دا کو چی اغا کار پا جب اکم چی مانا اللہ رضا شی اغا کار انکم چی پاغیرانا اللہ خپش نن سبا تا سوئین ای دی طول دنیا کیاو خصوصا زمونگ دی ملکیاو علاقہ کی تا سوئین ای چی دیسی او بحران پا دی علاقو بندی چلی گی دی غربت خلق دیر پتحالشو نن سبا دی طول کی زمونگا استاسو قصورشتا دی دیکھ ما تا طول زیموار رازو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کم وقت کے پرمائلیو نن اغا حدیث سڑی تا مخیتش اغا حالت چی سڑی وینی دا سڑی دستر کو نبی اختیار اوخ کے لاریش چی دا امام الانبیاء دیر مدمخ کی ویلیو او دا طول دنیا رشتی نی ویلیو او نن اغا خبر رو خطلی نبی علیہ السلام ویلیو قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم وی الجالب مرزوق والمحتکر ملعون پکار وچی نن مونگ پا دی لگ غور وکڑلے زواما چی دا طول دنیا دا مالداران دا بیپاریان دا دکانداران دا تاجران را جمع شولے او دی علماء تکین استلے چی مونگ تا پا وسنی دور کی دا اللہ دا حبیب دا تر پس پرمان مونگ سو کو چی دا حالت ختم شی نبی علیہ السلام وی الجالب مرزوقن جالب اغی دکاندار توائی اغی بیپاری توائی چ
هغه د خارونو نه او د یو کلي او د بل علاقو نه سامان راوړي او د کلي په خلقو باندې په مناسب نرخ باندې خرڅوي، ځکه که د کلي خلق ځي او د غټو بازارونو نه سامان راوړي نو دوی تکلیف هم ډېر برداشت کوي، سیز به ورته ګران هم پریوزي، او چې دا غټ بیپاري لاړ شي او دې کلي ته راوړي او کلي خلقو لی په مناسب ریټ ورکي، دته جالب وایي. نو نبی علیه السلام فرمایي الجالب مرزوق، کم سړی چې د بار نه سامانونه راوړي او په خپل کلي کې خرڅوي مرزوق، دی دکاندار ته د الله د طرف نه به رزق میلاوېږي، دا دکاندار به الله نه غریب کوي، دا بیپاري به الله نه غریب کوي، الله وی دله به زه رزق ورکوما، ځکه دی د خلقو د رزق ذریعه شولا نو زه به دله د رزق بندوبست کوما، خو چې کله دی په مناسب نرخ په خپله علاقه کې خرڅوي نو الله وی دی د خلقو ذریعه شولا دل به زه رزق ورکوم، ده ته به خلق دعاګانې کوي چې دی ګوره د پلانکي کلي او علاقو نه سامانونه راوړي په مونږ یې خرڅوي. اول محتکر ملعون، زه وایم چې ټولو تاجرانو سرمایه دارو ټولو بیپاریانو دا په دې اړه کې دند ولیکلی چې نبی علیه السلام ویلي وو چې والمحتکر ملعون، هغه دکاندار هغه بیپاری هغه مالدار چې هغه سیز راوړي او ذخیره یې کې وي ورګه چې ګران شي بیا به یې پرې خرڅ کړم، ملعون په دې دکاندار او بیپاري باندې چوبیس ګنټې د الله لعنت ورېږي، چوبیس ګنټې دی د الله. والمحتکر ملعون، دې په لعنت کې مبتلا دی، او هغه بل دکاندار مرزوق، هغه الله وی رزق ورکوما او په د چوبیس ګنټې د الله لعنت ورېږي چې د سیز راوړی دی او ذخیره کړی دی وی ورګه ګران بشي. یقینو که سړی ته خبرې مخې ته شي نبی کریم صلی الله علیه وسلم د خپلې خولې نه ویلی وو وی عجیبه دکاندار دی، دا زه نه وامه نه نبی علیه السلام ویلي وو، سړي له جړه ورځي. نبی علیه السلام وی عجیبه دکاندار دی چې سیز ګرانیږي نو خوشحالیږي او چې ارزانیږي نو خفه کیږي، دا دي که نه دي؟ دا نبی علیه السلام په هغې وخت کې ویلي وو. سړی نن وایي چې په ډرک ډرک مې وجړلې چې امام الانبیا دې حالاتو ته وسه ګورئ، وی عجیبه دکاندار دی چې سیز ګرانیږي نو خوشحالیږي او چې سیز ارزانیږي نو خفه کیږي. پکار داوه چې ارزانې دی چې دې خوشحالې دی چې خلقو ته فایده رسي، نو چې ګرانیږي نو دې خوشحالیږي، وی زه پکې ګټم او خلق دې خپل سمیږي. دا نبی علیه السلام ویلي وی دا عجیبه دکاندار دی، دا عجیبه دکاندار دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم او فرمایل وی چې کم سړی د خوراک سیز ذخیره کو سلوی خورزی او قوم ته حاجت او د نور کو، تاسو حالات لګ معلوم کې مخ په لولی دل کنه، ما سره بیگا کسانو شپه و خبره کوله په بل ورځ گیس ګران شو په ټول بازار کې بیا ګرځیدو گیس چا نه راک نه ورکی ورګوی ګرانی، نو چې د خلقو ضرورت یو یو سی سړی سټاک کړي او دې نه ورکی او د سلوی خورز ایثار کو، نبی علیہ السلام فرمایي دا دکاندار او بیپاری به الله د جزام په مرس اخته کوي، دا وجود به بیا دوړیږي او دې به الله غریب کوي. دا نبی علیہ السلام ویلي دې به الله غریب کوي. یاد ساتئ مونږ خو اسې غریبانان یو، خدا سرمایه داروم غریبانان کیدو والدی، د امام الانبیا د وینا مطابق دا غربت را روان دی، او سلوی خورزی د سی ذخیره کو سلوی خورزی پس دی راولگی دو خلقو تیوی دا طول می دا اللہ پلار کی ورکڑل راشی فری وو سی. نبی علیہ السلام فرمائی د چی پا سلویخ تو رزو کی کم گناہ گٹلی دا اغی گناہ کپارا نشی جوڑے دلی چی دی بیا خیراتی ورکی خیراتی دا دکاندار خود چی سلویخ تو رزو کی کم گناہ گٹلی دا اغی گناہ کپارا نشی جوڑے دلی چی دی خیراتی دی خلقو لبیا ورکی. والمحتکر ملعون،
دے پمانزو ولاڑ دے او دا اللہ لعنت پی وریگی ال تا گودان ڈک دے او پکلی کی غریبانان چغی اوباسی چغی او دسی سٹاک کڑے دے ملعونن پا دا دا اللہ لعنت وریگی دا لعنتی دے دا اللہ پا لعنت کی مبتلا دے او دا اللہ لعنت پی وریگی تاسو حالاتو لیدل نن دا غریب دا عزت سودا شورو دا خو بس اللہ دے رحمو کنو منگوائیو یا اللہ دا دی غریبانانو تحامی و تناصر شی ایس وسیلی نشتا دی ننی خلقو پا عزتونو باندی لوبی وکڑلی لوبی لوبی ننی خلقو دا غربت پا وجہ دا عزت سوداگانی وکڑلی و تصویران خلقو پا پا طول دنیا کی اولے گل سوک پا لین کے ولان لی و دا چا تروڑا پا سر دا سوک رڑتاو شوی دی سوک پا پر زولو ورغلی دی اغا خپل غربت رستلی دی او تو ولاړی دا غد عزت سودا کئ دا تو ولی دا شی کئ دا تو ولی کئ یو دور دسیم وو یو دور دسیم وو چې امیر المؤمنین پلار روان د 22 لاک مربع میل حکومت کو پلار تو زنانه و درو ای زما په بیت المال کې ایسشته وی آو ای ما تخپل حق را کئ د بیت المال اغه وی ادریګه حق د لروړم ورغ او بوجی د سامان ډک کړل او رای وړل چې زنانته حواله کړل زنانه روانه شول زنانته وی ادریګه یو درخواست می دی سره ادریګه یو درخواست می دی مونګم وسو یو درخواست می دی نو کونډا خاونت الله غست اخو اخو محتاج ده هغه د سر سورې نشته نفقه به بچول پیدا کی اما ته ادریګي و استا درخواست دی زواماو یو درخواست می دی سو درخواست دی یره یو تصویر وباسم چی دی پیس بوک لی ورکم چی خلقو تا پتا ولگی چی دوڑا تقسیم کرو اگر اس نوائی پسترگو کی اوخ کی لاڑی و راش وی با حض مجبور ای ما که تصویر ندر کو ما نو بچی با می ماخام سو خوری نو داغی پسترگو کی اوخ کی زی و رازی او تصویر تا ادری گی و تای پا طول دنیا تصویر خور کی خدای مخی لبا ورزی کنا چی دا زنانه دی دا خدای مخی تا دا اللہ پا دربار کی اونی سی چی تا لزما دا عزت اختیار چا در کرده و تا چی زما دا عزت سودا کول مالدارا تو دیسی مقرال تبنن دا غریب دا عزت سودا که عمر فاروق رضی اللہ تعالی نهور توی ادری گا غی زنانه توی یو درخواست می دی زوام یا اللہ قبرونو لی ورشو یہ قبرونو تی چغی ہوایو دی جنت البقی مقبری تا لاڑ شو ال تا دی صحابو دی قبرونو تا چغی وو تا کم زینے را پیدا کو چی زنانتا وی وی زما یو درخواست دا اومنا اغور تا وی سو وی حق می تا تا اوالکو چی ستا کم حقو دا بیت المال خو اے زنانا قیامت کی گورے دا اللہ پا دربار کی پا ما شکایت ونکی چرتا گورے زم دیسی مالدار بز پیدا کو دسی مشر بز پیدا کم دسی مشر بز پیدا کم چی زنانا پر یاد کیو دی پورکی ولاڑی دسی مشر بز پیدا کم چی دورزی پیسلی لڑاو کڑلی او دشپی رووتو امیر المؤمنین ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اغا صحابی دی اغا چی نبی علیہ السلام ورطا فرمائی دا جنت تب زما پا امت کی دا ٹونو نڈنبی تزی اغا صحابی دے دورزی خلیفہ دے او ماسخوتن غگ وکو ویچا تا دا مزدور ضرورت شتے دا مزدور ضرورت ویچا تا شتا خلق رالو ویولے ویزا لگا مزدوری کو ما ویتا خو امیر المؤمنین نوی ویزا امیر المؤمنین او ما خو دورزی او ما وسرا کرا کور سشتنا لگا مزدوری کوم چی بچو لسوو سم چی سو لوگتم دورزی خلیفہ دے او دشپے مزدور دے آواز کئی اگر نزاری با من کم زیبو دی غریبانانو تا بدا سہارا کم زیمیلا بھی اے لک رحمو کئے لک ترسو کئے جولائی در تخوروم دا کلی مالدارانو لک پا دی خپل کلی وگرزائی دا خپل خپل کلی دی غریبانانو حالت معلوم کئے سڑے ڈوڑائی نشی خوڑ لے کدا بازی حالتو معلوم کو دلتا مور لبچی راشی وی مور مال ڈوڑائی مور ورتوائی تا صدا حالتو نولی دل کلی تا با یو ڈاٹسن راش اب ہم آگا ٹول مالداران اوسی غریبانان پکی پاتیش او کونڈی پکی رچایا دی زوام قربان پیسے والا خیر دے
خو یو تروڑا پا سر کی دا وای زرستو پا دی کور کی یو کونڈا ناستا دا او دا غی دا سر سوری نشتا غی لبا پا دی لینڈ کی سو کدری گی چی دا تروڑا ولزو سو نو ماخام اغی تا بچی جاڑی او تا تروڑی وڑی اٹولی دی کور پر لباندی کڑی دی او اغی تا بچی وی مال دوڑای موری غولی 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 مور بچو تا داوی نشی چی نن صبرو که نن دوڑای مخوری پا دی کی صبر کی گی سادر ما غنده ای بشپا با پا یخنی تیرش خدا کی گی چی نن دوڑای مخوری ای بنن شپا پا نارا تیرک نو بچی کندی مور تلی گیا دی موری دوڑای مور ور تا دیر تیم پس جواب ورکی بچی اتا خپکی گا ما او زو کندی ما زو وطین شما پا چی پا لین کی ولاروی او رشتا دی نا ای با بچیا کستا سپلار وی نو تا سبا وگیش پا نتیرا والا اسی دا حالت زمون پا کلو کی شورو دی تا سلک دا دی غور کرده دی حدیث مبارک کی رازی و یو بنده با دا اللہ مخطا بل بنده اونی سی دی سی بے اونی سی وی با یا اللہ دا دکر دا ضرورت نا سیواو او زما حاجتو دا مال نورا کردی استا کر چی پینزو تروڑی دی او دا غی کر ما خام لنشت دی دا گاونڈی با دی نیسی دا کونڈ با دی دا لاس ننیسی او دا اللہ دربار تا با دی حاضر ری دا دی وخ روی یوا غریبانانو سر پا دی موقع دا روی یا پکار وا دا کونڈو سر دا روی یا پکار دا او مون طول جماعت کی دعا گانی کن مل لا یرحمنا لا اللہ پاک رحم نکی پا اغا چاچا اغا پا مخلوق رحم نکی چی سو دا مالدارانو دی بی پاریانو دی تاجرانو پا دی غریبانانو رحم ندے کڑے اللہ ویز رحم نکو اللہ با رحم کوم چی تاسو رحمو دا من کم حالت تپاتی شلو دا غریبانانو دا عزت سوداگانیم شروع کڑی دی کنڈیم وجڑا ولی ما شمانم وجڑا ول یو دور دسیمو چی سامان را روانو غلا او غلا دا چاوا دا عثمان زن نورین رضی اللہ تعالی سی دا کم زین پیدا کما اے لگ تاریخ ہوئے ہو گو رہے کنا مالدارانو لگ تاریخ ہوئے ہو گو رہے غلائی رالالا تاجران ور تپلار کی ولارو ویچے ویلو چی پا خلق کوئی خرس یو راغے وی زما یو پا دوا وی پا دی می سمی نرازی کم دا بل راغے وی یو پا دری وی پا دی می سمی نرازی دا کم دا یو وی یو پا سلور وی دا کم دا تاجران یو لس تو خطل وی یو پا لس عثمان زن نورین رضی اللہ تعالیٰ نهور توی دا کم یو پا لسن پا اپا لہمونگ نشو اغسط لے وی پا ووسا وی سوکا لے یو روپای پا ووسا وی نا وی بس تاسو ایمالی او ما دا یو ذات سر سودا وکڑلا چی اغا دا اللہ ذات تی او اغا یو پا ووسا و علی دا طول غلمی غریبانانو تا وقف کلوی رازی اڑای یہ زاندہ سوامشتہ یو دیسی مالدار زمانندی سی او تاجر پیدا کما چی طول عمر لدی گٹلی دی او طول عمر لدی خرس کڑی دی نن چی حال راغے اعلانو کا ویرازی زمان دا کلی غریبانان او دا یو گاڑے دا یو گودام دا بی غریبانانو لسنبال کڑے ہو دا نن پریو سی ما یو پا او سوا باندی خرس کو پا اللہ سرمی نن سودا وکڑا دا سوداگانی بسو کئی دا حالت پسند بدلی گی ہر سڑے جسی وکے دا چا کرے دو تروڑی دی دا یو زان تپری دا یو دا کلی غریب لورک یو یتیم لورک یو کونڈی لورک دا خپل نونائی نیمی کئی قسم پا اللہ تسلی ساتے چا اللہ برحمو کی انشاءاللہ چا اللہ برحم کئی دا دا خلق دا عزتونو دا سودا ٹیم ندے دا غریبانان دیر شکایتونو با درج کی گورے دیر شکایات پا درج کی او منصر دا دیر و خلق و حقون تڑلی دی او بیا پا دی مقدیر دا غریبانانو من خواهی یا اللہ ننی دا عزت سودا شروع دا اللہ دی دا دی بیزتی نو باسی اللہ دیر بد حال لے اللہ دی پا من طولو باندی رحمو کی طول دعا گانی غواڑی او پڑکی لگ دا ترس دا غریبانانو سر سیوا کو اللہ بدا حالت بدل کی اللہ بدا حالت بدل کی او اللہ دی دا بچی با عمل حافظان کی اللہ دی با عمل عالمان کی درود شریف و اللہم صلی علی محمد و آلہ و عطرتہ بعدد کل معلوم لک اللہم صلی علی محمد و آلہ و عطرتہ بعدد کل معلوم لک یا اللہ دا مجلس پل دربار الہی کی قبول کی
یا اللہ دا بچی با عمل حافظان کی، اللہ با عمل عالمان کی، یا اللہ دا سمر مجمع چی حاضر شویدہ، اللہ دی طول لدا غیگی و دا منگولی دا مغفرت ڈکی کی، اللہ دا خوشالوی ڈکی کی، اللہ دا حلال رزق ڈکی کی، اللہ دا بدحالی نم بچ کی، یا اللہ دا غربا دی غربت نوبا سا اللہ، یا اللہ دا درخواست کو چی غریب دا بند دا بندم محتاج کوا اللہ، یا اللہ بند دا بندم محتاج کوا من حالو لی دو اللہ بند چی دا بندم محتاج شی من حالو لی دا اللہ پا عزتو نوی خلق لبی کی اللہ دا کندو پا عزت لبی شروع دی دا یتیم پا عزتو نو لبی شروع دی اللہ یا اللہ بند دا بندم محتاج کوا اللہ یا اللہ من کو غریبانان یو خستا بندیان یو اللہ دا خپل درو محتاج کی اللہ پا خپل در کمزان تا وہ جڑے اللہ خود پردی در نموسا تی اللہ مونگ بندیانی ہو مونگ بانی بندیان لبی کے اللہ خنداغانی را پوری کے اللہ تصویران را لخلق باسی اللہ یا اللہ دا دی حال لمونگ بچ کے یا اللہ کدا حال زمونگ پا دی ملک دے پا بل ملک دے اللہ دا تمام امت مسلمت حفاظت نصیب کے اللہ دا خپل در نئی پورا کے اللہ حلال گٹی ورلور کے اللہ تو زمون دا طول حامی و ناصر شی اللہ تو زمون حامی و ناصر شی اللہ یا اللہ پا مون رحمو کے یا اللہ خصوصا پا دی غریبانانو رحمو کے اللہ دیر وزیری دل یا اللہ حلال گٹی ورل پراخ ورکی اللہ پراخ گٹی ورل ورکی اللہ زمون دا طول آخر خاتمہ پا ایمان کی دی وقت دیر خیال کوئی بعضی غریبانان پونشی دا اللہ نگیلی کی دا مکوئی غیر موائی صبر کوئے خو اللہ تم حامیشی و تم ناصر شی اللہ زمونگ صبر دے اللہ تم حامیشی یا اللہ دی طول ملک باندے رحمو کی اللہ دا دی کیفیت و دا دی حالت ندا ملکو باسی یا اللہ یا اللہ دا لباس الجو اللہ دا دی قوم نوچت کی اللہ دا پراخی یو سادر پا دی قوم راولی اللہ یا اللہ دا پراخی یو سادر پی راولی اللہ کریم اللہ مونگ طول و نرازا شی یا اللہ مونگ طول حاضرین چی قیامت کم عمل نامی کولو کی عمل نامی پلاسو کرا کی یا اللہ دا سپم پا عمل نامی کرا وخی جی اللہ چی ختم لراغلیو دا قرآن مجلسو دیتم حاضری کڑی وا یا اللہ پا دی مجلس منگو بخی اللہ منگو بخی اللہ منگو بخی اللہ زمونگا خیر خاتمہ پا ایمان کے اللہ خیر خاتمہ پا ایمان کے اللہ خیر خاتمہ پا ایمان کے اللہم صلی علی محمد و آلہ و عطرتہ بعدد کل معلوم لک برحمتک یا